السلام علیکم ملګرو زیم ستاسو ورو ستاسو ملګری جنید خان په ټیکنیکل خان چینل کې در لهر کلی وایم کله چې د ستاسو په چینل باندې 1000 سبسکرایبر پوره شي او 4000 غنټې واچ ټایم پوره شي نو بیا بل تاسو مونټایزیشن ته اپلای کوئ د خپل چینل او په کومه طریقه به کوئ ویډیو کمپلیټ کوئ نه نه ویډیو کې تاسو له فل پروسس خیم سټپ بای سټپ چې څنګه به تاسو مونټایزیشن ته اپلای کوئ چې تاسو د یوټیوب ستاسو د یوټیوب چینل یوټیوب سره رجسٹرډ شي نو دا تاسو لپاره سکرین باندې ویډیو ښکاري جی دا یو چینل دی چې د واچ ټایم هم پوره شوی دی سبسکرایبر هم پوره شوی دی چینل چې کله تاسو کولای کوئ کریئیټر سټوډیو را چې کله راشي کریئیټر سټوډیو نه پس تاسو دلته ګورئ مونټایزیشن لیکلی دی په دې مونټایزیشن باندې به تاسو کلیک کړئ دلته تاسو له خپل چینل چې ستاسو کم چینل دی هغه تاسو لخی چې دې سبسکرایبر څومره دي 3510 سبسکرایبر دی دي واچ ټایم چې کم دی 4352 واچ ټایم دی کمیونټي ګایډلاین سټرایک چې کم دی هغه هم په دې باندې نشته تاسو له سکرین باندې ښکاري او ټو سټیپ ویریفیکیشن به هم کولاو دی دا ټول چې کم دی بلو ټیک شوی دی کته لیکلی دی چې اپلای ناو په دې اپلای ناو چې تاسو کلیک کړئ نو دلته تاسو لوګ ورې ریویو پارټنر پروګرام ټرمز چې کوم دی تاسو دا درې چې کوم دی دا به تاسو انیبل کوئ نمبر فرست چې کوم دی ناٹ سٹارټ دلته په سکرین تاسو لخکاری په دې باندې به تاسو دا سٹارټ وخی چې په سٹارټ باندې کلیک کړئ دلته تاسو د یوټیوب ټول ټرمز اینڈ کنډیشن ټول یوټیوب چې څومره رولز اینڈ ریګولیشن دي دا ټول به تاسو ایکسپټ کړئ کته به راشي دلته به تاسو لیکلی وي آی ایکسپټ د یوټیوب پارټنر پروګرام ټرمز د خپل شرایط دي د خپل هر څه دي چې هغه دې کې تاسو لیکلی دي په اردو کې لیکلی تاسو ریډ کولای هم شي او ریډ کولای علاوه کته به راشي ایکسپټ وکړئ او ایکسپټ ټرمز به وخی صحیح شو دا نوم باندې چې کوم دی دا بوستا سره تل گرین شي صحیح شو ناٹ سٹارټډ دی سٹیپ 1 چې کوم دی دا لا فی الحال ناٹ سٹارټډ دی چې دا کله کمپیوټ شي تاسو دی کې دا انیبل کړئ دا ولته ډن راو لکه دا دې چې کوم پارټنر پروګرام ټرمز کنډیشنز دې چې کوم شرایط کی هغه ما ایکسپټ کو نمبر 2 دی ګوګل ایڈسنس اکاؤنٹ چې کله تاسو 4000 گنټي پوره شي 1000 سبسکرایبر مو پوره شي دا خپل چینل به تاسو ایڈسنس سره لاګ ان کوئ ګوګل ایڈسنس ولا ویل شي په دې سٹارټ باندې به کلیک کړئ دا ښکته نو دا به تاسو ګوګل ایڈسنس سره لینک کوي په کومه طریقه لینک کیږي ګورئ جی دلته تاسو نه تاسو کوي چې ستا مخ کې نه ایڈسنس اکاؤنٹ شته کنه دلته ولا زم چې نو آی ډونټ هیو ان ایگزیسټنٹ اکاؤنٹ کنٹینیو باندې به کلیک کړئ ایڈسنس سره به ځکه کلیک کړئ چې رستا په ویډیو باندې کم ایڈس چلی مونټایزیشن نه پس په ویډیو باندې ایڈس چلی نو هغه ایڈس به ایڈسنس والا پری دی ګوګل والا پری دی تعالی او پیمنٹ تعالی او پیسا ګوګل ایڈسنس والا درکای دلته تاسو تاسو کوي چې په کم جی میل باندې په کم جی میل اکاؤنٹ باندې تک ګوګل ایڈسنس جوړه دلته دا جی میل دی په دې باندې ځکه کلیک کوم په دې جی میل باندې ځ خپل ګوګل ایڈسنس اکاؤنٹ جوړو دا د ګوګل ایڈسنس سره کنیکټډ شو زماره جی میل زما چې کوم یوټیوب چینل دی دا غي لینک دا اٹومیټیکلی دلته راغلی دی ا دې چې کوم جوړولو طریقه دا ګورئ get more out of it just send me customize and performance suggestion da wala kono kawai ke yes kawai pata so bani depend kai dal ta pata so khala country work che kam country ki usi ga dal ta tool correct information work kawai sab am pake galat na work kawai zaka che sta kam payment release ki ab rasta pa di adsense band release ki cha ri ta dal ta galat par da ga work no sta che kam payment sta che kam pc di ab ta so bayan shai release ko le dal ta us the adsense terms and condition di the adsense che kam rules and regulation di ab am ta accept ke yes I have read and accept the agreement da che kam agreement te abatul accept ke ab create account bande bawe che create account bane ta click ke adar ma create account bane click ko da us adsense sara touch ki gi lagya re jama channel adsense sara be zarur touch ke da che kam de adsense sara da de touch sho sai sho che adsense jod sho us customer information wadi dal ta che sumra hum information ta na wadi sta da id guard mutabik pata aga tool information war ke jaga ka chari ta dal ta galat information war ko ta so la mau che sta channel che kam de che kam payment te ata so la nashi milavi de dal ta che kam de sk feelings che kam de da channel num de create payment profile che da ta so click kai kana no ta so che kam payment te bank account wagera badal ta add kawai filhal che kam de دیزی کی زلا پیمنٹ ایڈیشن نو کوم صرف چینل جوړ کړل شو دا بدلته تاسو لزوز خیم چې ایڈسنس سره دا لینک شو کنه صحیح شو دلته اوس خپل نوم به ورکړي چې کوم ستاسو اوریجنل نوم دی کوم ستاسو په آی ڈی کارت باندې نوم دی هغه نوم باندې هغه نوم به ولیکي ور سره ایڈریس چې کوم دی هغه ایڈریس پر کوی چې کوم ستاسو په آی ڈی کارت باندې ایڈریس دی هغه ټول ایگزیکټلی سیم ټو سیم ور کوي تاسو لمو چې دې کې به غلط سم نه ور کوي کچاري تاسو لګم پکې غلط سو ور کول کنه نو ستاسو اکاؤنٹ چې کوم دی مطلب ستاسو چې کوم پیمنٹ دی آی کې به بیا تاسو ایشتلو د پیمنٹ د پیسې را وښکلو په ټایم کې به تاسو له ډیفیکلټیز وي دلته به ټول هر څه ټیک ور کوي دلته زو سره د اکاؤنٹ چې کوم دی دا یو مرګري دی دا هغه پوره ډیټیل دلته ور کوم چې دا غو سین نوم څه دی ار سوا سره پوره لیکم نیم چې کوم دی دا چینل نوم بدل تنه ور کوي دلته با خپل نوم ور کوي چې کوم تاسو آی ڈی کارت کې نومي اوماغه سیم ټو سیم سیم ټو سیم اوماغه رنگ ور کوي ایڈریس پم هم اوماغه ور کوي ځکه په دې ایڈریس پتا سول د ګوګل ایڈسنس طرف نه پین راځي صحیح شو دلته ز ایڈریس ور کوم خپل چې کوم ایڈسنس کم زمون کم آی ڈی کارت کې ایڈریس اغه ایڈریس ور کوي دلته زوس پورا ایڈریس ور کوم
ویلیج پی ری پی آی چې کوم آی ډی کارت کې دی غوړې خدا یار ساتي چې کوم ایڈریس د ستاسو آی ډی کارت کې دی اب خامخا او سیم ټو سیم ورکوي. پاکستان به ورسره هم لیکئ ځکه دا انټرنیشنل دغه دی. دا ایڈریس چې کوم دی سیکنډ لائن کې به هم کچر ستاسو ایڈریس غټ وي سیکنډ لائن ته به وړوئ کچر ایڈریس مو وړوکی ایڈریس وي نو تاسو یې ډایرکټ په سیکنډ لائن کې هم هغه ایڈریس پیسٹ کړئ. صحیح شو دلته خپله سیټي ولیکئ چې کوم سیټي کې تاسو اوسیږئ. پوسټل پوسټ کوډ چې ستاسو کوم دی ډاکخانې کوډ یاد دی دا مال یاد دی 24180. خپل موبایل نمبر چې کوم ستاسو د موبایل نمبر یې بالکل سیم ټو سیم او پکې ولیکئ. دا مال د ملګري دا موبایل نمبر دی دا پکې زه لیکم ځکه چې دلته بیا ایس ایم ایس وغیرہ دا ګوګل ایڈسنس د طرفې چې کوم ایس ایم ایس او پی دی ریسیو کوي. صحیح شو 821 اور سبمٹ باندې بخکا ته سبمٹ لیکلې پدې سبمٹ باندې به تاسو کلک کړئ. سبمٹ باندې کلک کړئ دوه پس دستا چې کوم ایڈسنس انفارمیشن دی دا سٹور کړل شو دا وګورئ جی یوټیوب سره چې دا اوس ری ډایریکټ شو. صحیح شو دا اوس زما چې کوم انفارمیشن دی دا به ریویو کوي پدې تقریبا 24 گھنٹې لګي او 24 گھنٹو نه مخکې هم کېدې شي وی آر ری ډایریکټنګ ٹو یوټیوب دا اوس ډایریکټ چې ری ډایریکټ مو خو دا اوس ما یوټیوب چینل لبوز یوټیوب چینل چې کوم دی دې چې اوس تاسو لپاره سکرین ښکاره شي چې دا به ریویو کې لاړ شي. زما چې کوم یوټیوب چینل دی ایڈسنس اکاؤنٹ چې تاسو جوړ کړئ هغې نه پس چې کله ستاسو ایڈسنس اکاؤنٹ دی انیبل کی مطلب ایکسیپٹ کی کنه دا وګوره دلته ان پراګرس راو چې چیرې اوس زما ایڈسنس اکاؤنٹ دی ایکسیپٹ کی کنه نو زما چینل به خپل اٹومیټیکلی ریویو ته لاړ شي. دلته ریویو چې کوم دی گیٹ ریویو تاسو کو سٹیپ 3 دا چې کوم دی ناٹ سٹارټډ دی چې کله زما دا یو سٹیپ نه دا سیکنډ سٹیپ چې کوم دی دا ڈن شي کنه دلته اوس ان پراګرس لیکلی چې کله دا ڈن شي نو زما چینل به اٹومیټک خپله ډایرکټ پر ریویو ته لاړ شي. ریویو کې تقریبا 24 گھنٹې دوه ورځې درې ورځې زیات ټایم هم شته شي دا ټول چینل به چې کوم دی دا ټول ویډیوز چې کوم دی کانټینټ ته وګورئ تاسو دا ویډیو کولم دا یو ویډیو به یوټیوب چینل یوټیوب ټیم ګوري آی به ګوري چې دې کې څه غلطي خو نشته ریویوز کانټینټ نه دی ڈبل چائے ویڈیو گانے نے دی اپلوڈ کری اگے نہ پس پاد ہمارا چینل آئی ایکسیپٹ کی ہاں کچہرے سے غلطی بھی پکی مالا وہ حصہ چینل کے دا غلطی دا دا غلطی دو بس دوبارہ اپلائی ہوگا کچہرے غلطی پکی نہ بھی نو آئی بدما چینل خپل ٹرمز اینڈ کنڈیشن کی آئی با ایکسیپٹ کی دا یوٹیوب سے کم رولز اینڈ ریگولیشن بھی اگے نہ پس پاگے چینل ایکسیپٹ کی او مونیٹائزیشن با پھر الگ کلو کی او پدی باندھے با پی سی اسٹارٹ سی. صحیح شو ڈالر با پی اسٹارٹ سی دما پا ویڈیو باندھے با ایڈس چلی آگا ویڈیو باندھے سے سمر ایڈس چلی داغے مطابق داغے دا ویوز مطابق پا بیا مالا یوٹیوب والا پی سی رکھے نو دا یو سمپل طریقہ ډیرو مرګو ته پدې باندې ډیفیکلټیز وي بالکل دونه اس مشکل پکې نشته. پدې طریقه باندې تاسو خپل چینل مونټایزیشن ته اپلای کولای شئ او ساده طریقه په پښتو کې ټیک ډیر ایکسپلینیشن کې خلک ویډیو نه جوړي ته تاسو له هر شی ایکسپلین کوم هر شی درله ریئل کې خیم په اسانه طریقه درله خیم په ساده طریقه کې خیم چې تاسو زده کړئ. دا یو شارټ ویډیو دا ویډیو کترو ډیره زیاته مهرباني ویډیو مخکې ملګرو سره شریک کړئ. جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لیکئ ډیره زیاته مننه والسلام.